د مینا ټي وی چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشه وخت مخه د دې سات خبرې ټول کې ته مو زمين افغان هر کله وایم د چمن سپین بولدک پر دروازه د کاغذي تذکيري او پاکستاني شناختي کارتو درلودونکو وګړو ته د تګ راتګ اجازه نه ورکول کیږي دواړو غاړو ته زرګونه مسافر بند پاتې دي یا د دې وی چې سور از وړاندې پاکستان اعلان وکړ چې نور به هیڅ افغان ته پرته لویزي یا هیواد ته د دننه کېدو اجازه ورنکړي تر دې وړاندې د سپین بولدک او چمن خلکو پر شناختي کارتونو او تذکيرو تګ راتګ کولو طالبان وای د هرات زلزله کې زر کسان وژل شوی د امیر روغتیا وزیر د هرات زلزلې قربانیانو اصلي شمیر په ډاګه کړ وای شاو خو زر ته نمړه او 2400 ټپیان دي چې د زینو پر وخت درمل نه شوی او زینو اوس هم بستر دي هغه زیاتوي د ژغورنې ټیمونو د تکراری لیستونو له وجې د قربانیانو اصلي شمیر مخکې ډیر خودل شوی و روسیا وای امریکا او بریتانیا بیا افغانستان کې د استخباراتي حضور په لټه کې دي د روسیې د فدرالي امنیت ادارې مشر ویلي چې د امریکا سی آی ای او د بریتانیا ایم آی شپږ هغه هڅه کوي چې د افغانستان په یو شمیر مهمو ولایتونو کې یو ځل بیا استخباراتي حضور ومومي الکساندر بورتنیکوف ویلي دي چې دا مهال په افغانستان کې د امریکایي اډو د بیا ځای پر ځای کولو په اړه غور کیږي نوموړي چې په باکو کې یوې امنیتي غونډې ته وینا کوله زیاته کړه چې داعش په افغانستان کې 6500 جنګیالي لري او له افغانستان څخه بهر د تروریستي بریدونو لپاره خپل ظرفیت لوړوي تر دې وړاندې یو شمېر شنونکي ویلي وو چې طالبانو دوحه کې امریکا سره په استخباراتي شتون هوکړه کړې خو طالبان بیا وایي هیڅ هیواد ته به افغانستان کې د نظامي او استخباراتي حضور اجازه ورنه کړي پاکستان وای کونړ کې د ټي ټي پی او قومندان وژل شوی د پاکستان دولتي رادیو وای د پښتونخوا د لکی مروت لپاره د تحریک طالبان پاکستان قومندان عتیق الرحمن په کونړ ولایت کې وژل شوی دی د دې رادیو د پنځشنبه ورځې د راپور له مخې عتیق الرحمن د پاکستان د مختلفو ښارونو په بریدونو کې لاس درلود د نوموړي د وژل کېدو د وخت په هکله څه نه دي ویل شوی خو زیاته شوې ده چې د نامعلومو وسلوالو لخوا په نښه شوی دی د طالبانو حکومت له راتګ وروسته تر دې مخکې هم په کونړ ننګرهار پکتیا پکتیکا او خوست کې د پاکستاني طالبانو قومندانان وژل شوي دي بلخوا پاکستان وایي طالبان د سیمه ییز اتصال لپاره ګټور اقدامات کړي د پاکستان د لنډمهالې حکومت د بهرنیو چارو وزیر جلیل عباس جیلانی په اذربایجان کې د اقتصادي همکاریو سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه کې ویلي طالبانو د ښې حکومتولۍ لپاره کوټلي ګامونه اخیستي او سیمه کې سوداګري پراخه شوې ده خو په ورته مهال نوموړي ویلي دوی باید افغانستان کې ټولګډونه حکومت او د ترهګرو ډلو موجودیت خلاف قطعي اقدامات ترسره کړي اسرائیل وای پر غازی ځمکني بریدونو ته تیارې نیسو د اسرائیل پوځ د پنځشنبه په ورځ د اکتوبر په 12مه د تل شلمه وویل چې په غازی تړنګه کې د حماس پر وسلوالو د ځمکې للارې برید لپاره تیارې نیسي خو د دغه هیواد سیاسي مشرانو تر اوسه په دې اړه څه وروستۍ پرېکړه نه ده کړې د پوځ ویان ریچارډ هیچټ خبریالانو ته وویل موږ انتظار باسو چې وګورو زموږ سیاسي مشرتابه د احتمالي ځمکني یرغل په اړه څه پرېکړه کوي هغه زیاته کړه تر اوسه په دې اړه پرېکړه نه ده شوې خو که دا پرېکړه وشي موږ د ځمکني عملیاتو لپاره چمتو یو پوځ د محاصره شوې غزې تړنګې سره پر پولې په لسګونو زره سرتیري په داسې حال کې ځای پر ځای کړي دي چې وایي د تیرو څو ورځو راهیسې په روانو هوایي بریدونو کې د حماس زیربناوې قومندانان او عملیاتي مرکزونه په نښه کړي اسرائیل وایي تر څو چې حماس د دوی اسیران خوشي نه کړي نو د غزې محاصره به دوام لري د هوایي بریدونه د شنبه په ورځ د حماس د جنګیالیو لخوا د ناڅاپي برید په ځواب کې پیل شوي چې په اسرائیلو کې یې له 1200 څخه ډیر کسان وژلي طالبان له پاکستان د افغان کډوالو د مالونو را لیږدون کې موټرو څخه مالیه نه اخلي د طالبانو د حکومت د مالی وزارت وایي له هغو موټرو مالیه نه اخلي چې له پاکستان د افغان کډوالو مالونه را لیږدوي دغه وزارت نن د اکتوبر 12مه په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې دغه اقدام له پاکستان د افغان کډوالو د راستنېدو د اسانتیاو په هدف شوی دی تر دې مخکې د افغانستان خاورې ته د کډوالو د مالونو بار لارې 2500 افغانۍ او د وړو موټرو 1500 افغانۍ ورکولې د پاکستان د موقت حکومت د کورنیو چارو وزارت هغو 1,000,000 او 230 افغان کډوالو ته چې قانوني اسناد نه لري د اکتوبر تر پایه له پاکستانه د وتلو مهلت ورکړی دی که نه دوی به په زوره وایستل شي د اسلام آباد دغه پرېکړه د ملګرو ملتونو او د بشري حقونو سازمانونو غندلې ده
د الکترونیکی تذکیرو او پاسپورت سیستمونو د نخلولو هوکړه لیک لاسلیک شو. د یاد تړون له مخې د احصایې او معلوماتو ملي اداره به د پاسپورت اخیستونکي اړوند معلومات، نوم، تخلص، د زیږیدو ځای او تاریخ، جنسیت، شغل، د تذکیرې ګڼه، لاسلیک او د غوښتونکي عکس به د پاسپورت عمومي ریاست ته په انلاین ډول د کړنو د تکرار او د وخت له ضایع کیدو د مخنیوي په موخه په واک کې ورکوي. کورنۍ چارو وزارت ویلي د سیستم له نخلیدو سره به د جال او تزویر مخنیوی ترڅنګ هیوادوال له سرګردانۍ خلاص شي. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې او د کورنیو چارو وزارت د پاسپورت عمومي ریاست ترمنځ د الکترونیکي تذکیرو او پاسپورت سیستمونو د نخلولو هوکړه لیک نن د تلې په شلمه لاسلیک شو. فلای دوبای افغانستان ته خپلې الوتنې بیرته پیلوي. د متحده عربي اماراتو هوایي شرکت فلای دوبای نن اعلان وکړ چې د کابل نړیوال هوایي ډګر ته خپلې الوتنې له سره پیلوي. فلای دوبای نن پنجشنبه په خپله ویبپاڼه کې په یوې اعلامیه کې ویلي چې دغه الوتنې به د روان میلادي کال د نومبر میاشتې له 15مې بیرته پیل شي او الوتنې به د دوبۍ د نړیوال هوایي ډګر له دوهم ترمینل څخه ترسره کیږي. د 2022 کال د اګست په 15مه پر افغانستان د طالبانو له بیا واکمنېدو وروسته د فلای دوبۍ په شمول اکثرو نړیوالو هوایي شرکتونو افغانستان ته الوتنې درولې وې. فلای دوبۍ په لومړي لوی نړیوال هوایي شرکت وي چې دې هیواد ته الوتنې بیرته پیلوي. امریکا له حماس سره په روانه جګړه کې اسرائیلو ته د ملاتړ ډاډ ورکړ. د امریکا د بهرنۍ چارو وزیر انتونی بلینکن نن د اسرائیل صدر اعظم بنیامین نتنیاهو ته له حماس سره په روانه جګړه کې د واشنگټن د ملاتړ ډاډ ورکړ. د اسوشیټ پریس خبري اژانس راپور له مخې بلینکن نن تلبید ته له رسیدو سره سم له نتنیاهو سره وکتل او هغه ته یې وویل موږ دلته یو، موږ به چیرته لاړ نه شو. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر په دې سفر کې چې پر اسرائیل سربیره د منځني ختیځ د سیمې یو شمېر نورو هیوادونو ته یې ترسره کوي هڅه کوي چې د حماس او اسرائیل ترمنځ کړکیچ پراخ نه شي. په عین حال کې اسرائیل نن هم په غزه کې چې هغه یې بشپړه محاصره کړي بریدونو ته زور ورکړی. د اسرائیلو نن وویل چې په غزې کې به تر هغو د بشرپالنې پر اساس بریدونه ونه دروي څو چې حماس ټول یرغمل خوشې کړي نه وي. د راپورونو له مخې د حماس وسلوالو د تیرې شنبې په ورځ د اسرائیل پر جنوبي ښارګوټي په برید کې شاوخوا 150 کسان چې اکثره یې اسرائیل او یو شمېر یې بهرنیان او دوه تابعیت لرونکي دي نیولي او له ځان سره یې غزې ته بیولي دي. درنو اوریدونکو او کتونکو د دې سات خبري ټولګه تر همدې ځایه چې تاسو په چوپړ کې مې درته وړاندې کړه. دا چې تر بیا بلې ټولګې ستاسو په خدمت کې حاضرېږم. تر هغې مو په لویو سپېسلي رپ سپارم. ښې چارې ولرئ.